د راشد خان سره زموږ ځانګړې مرکه. ګرانو ملګرو، دا ویډیو د AI په مرسته جوړه شوې او دلته تاسو ته یوازې یو کوچنی پارټ ښودل کیږي تر څو تاسو وپوهیږئ چې د AI په مرسته هم همدا ډول ویډیوګانې جوړولی شو. تاسو لومړی د ویډیو دا برخه وګورئ. السلام علیکم ګرانو لیدونکو، تاسو د بریا کیسې پودکاسټ ګورئ. نن له موږ سره یو افغان کرکټ ستوري مېلمه دی. ښه راغلاست. وعلیکم السلام، ډیره مننه، ډیر خوشحاله یم چې دلته یم. ګرانو ملګرو، د موبایل په سکرین چې تاسو کومه ویډیو ولیده دا د AI په مرسته جوړه شوې. تاسو هم کولی شئ همدا ډول ریالستیک ویډیوګانې د یوټیوب، فیسبوک او نورې سوشل میډیا دپاره جوړې کړئ. دا چې څرنګه کولی شو طریقه درښایم، خو له هغې څخه وړاندې که چیرې ویډیو معلوماتي وي یو لایک ورکړئ او د داسې نورو معلوماتو دپاره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ تر څو زموږ نوي هره معلوماتي ویډیو تر تاسې حتمي در ورسیږي. ګرانو ملګرو، راځو د موبایل سکرین ته همدا طریقه سټیپ بای سټیپ زده کوو. ملګرو، هغې دپاره تاسې لومړی یو خپل تصویر راواخلئ او بل هغه تصویر کوم سره چې تاسو غواړئ یوه ځانګړې مرکه وکړئ. کله چې تاسو دواړه تصویران ډاونلوډ کړه، له هغې نه وروسته پر خپل موبایل کې د جیمینای اپلیکیشن را خلاص کړئ. اوس که چیرې ستاسې پر موبایل کې د جیمینای اپلیکیشن کار نه کوي، نو د یادې ستونزې د حل دپاره په خپل موبایل کې VPN کنیکټ کړئ. له همدې وروسته یو ځل بیا راسئ، پر خپل موبایل کې د جیمینای اپلیکیشن را خلاص کړئ، په پلس اپشن باندې کلیک واخلئ، خپل دواړه تصویران انتخاب کړئ، یو خپل او بل هغه چې تاسو ډاونلوډ کړی دا وغواړئ یوه ځانګړې مرکه ورسره وکړئ. د انتخاب نه وروسته دلته دا پرامپټ ورکړئ. ګرانو ملګرو، دغه کوم لیکل چې زه دلته کوم د همدې د ترلاسه کولو دپاره د ویډیو له ډسکریپشن څخه لیدنه وکړئ. کله چې تاسو پرامپټ سینډ کړه، د لږ ځنډ انتظار وروسته ستاسو تصویر پر دا ډول جوړیږي. که چیرې ستاسې همدا تصویر خوښ نه وي، کولی شئ تغییرات پکې راولئ، بیکګراونډ یې تغییر کړئ، تر څنګ یې څیرې تغییر کړئ. دا هر څه تاسو ډیر په اسانۍ سره د جیمینای په اپلیکیشن کې کولی شئ. ګرانو ملګرو، زموږ تصویر چمتو شو. اوس غواړو همدا تصویر څخه یوه ویډیو جوړه کړو، داسې ویډیو چې غږ د راشد خان وي او زما خپل غږ هم وي. یعنې اوس راځو همدې طریقې ته. تصویر چمتو شو. دا ځل ګرانو ملګرو، تاسو راشئ پر خپل موبایل کې یو براوزر را خلاص کئ، په بره سرچ برخه کې ولیکئ lips.google.pix. ګرانو ملګرو، همدا لیکل تاسو ته د موبایل په سکرین باندې ښکاري. د لیکلو وروسته تاسو راشئ پر دې لومړني ویبسایټ باندې کلیک واخلئ lips.google.pix. د کلیک کولو وروسته دا ډول یو صفحه ستاسو مخ ته راځي، پورته لوګو آپشن کلیک کوو، دلته ساینینګ انتخاب کړئ. ګرانو ملګرو، ساینینګ تاسو د خپل ایمیل ادرس انتخاب کړئ، هغه چې تاسو غواړئ په دې ویبسایټ کې وکاروئ. دا دواړه آپشن ټیک مارک کړئ او بیا نیکسټ بټن کلیک کړئ. د کلیک کولو وروسته دا صفحه لږ زر سکرول کړئ، پورته یې ویسئ او بیا په کانټینیو آپشن باندې کلیک واخلئ. نو ستاسو اکاونټ په دې ویبسایټ کې جوړ شي. اوس راځو د ویډیو په طرف. د ویډیو د جوړولو دپاره تاسې پر همدې ویبسایټ کې لږ پورته لاړ شئ او دلته د پلو په نوم آپشن انتخاب کړئ. ګرانو ملګرو، د انتخاب نه وروسته پر دې ځای کې تاسې دریم نمبر آپشن باندې کلیک واخلئ، انګریډینټس ټو ویډیو. د کلیک کولو وروسته پر اپلوډ آپشن باندې کلیک واخلئ، خپل موبایل ګالري انتخاب کړئ، هغه تصویر چې موږ او تاسو د جیمینای په مرسته جوړ کړ همغه ور انتخاب کړئ. ګرانو ملګرو، زه راځم د خپل موبایل ګالري ته او دغه تصویر ورته انتخابوم کوم چې ما د جیمینای په مرسته جوړ کړ، بیا په پورته ډن آپشن باندې کلیک اخلم. په همدې ترتیب سره دلته تاسو دا پرامپټ ورکړئ. ګرانو ملګرو، تاسو خپله ویډیو په کوم ترتیب سره غواړئ جوړه کړئ، کوربه څوک دی، تاسو کومې پوښتنې ترې کوئ. تاسې کولی شئ چې اړوند پرامپټ او لیکل د چټ GPT په مرسته ترسره کړئ. هر ډول پوښتنې او هر ډول ویډیو چې ستاسو خوښه وي د خپلې ویډیو عنوان ورکړئ، هغه درته پرامپټ جنریټ کړئ. ګرانو ملګرو، د لږ ځنډ انتظار وروسته زموږ ویډیو چمتو شوه. اوس د همدې د ډاونلوډ کولو دپاره پر ویډیو باندې کلیک واخلئ. دلته تاسو ته 2 سایزه درکول کېږي، غواړئ خپله ویډیو په کوم سایز کې ډاونلوډ کړئ. زه راځم دغه لومړنی آپشن انتخابوم او بیا په ډاونلوډ آپشن باندې کلیک اخلم. یا د ویډیو موږ سره ډاونلوډ شوه. په همدې ترتیب سره تاسو هم کولی شئ یوه ویډیو جنریټ کړئ او خپل موبایل ګالري ته یې ډاونلوډ کړئ. السلام علیکم ګرانو لیدونکو، تاسو د بریا کیسې پودکاسټ ګورئ. نن له موږ سره یو افغان کرکټ ستوري مېلمه دی. ښه راغلاست. وعلیکم السلام، ډیره مننه، ډیر خوشحاله یم چې دلته یم. ملګرو، پر دې ویبسایټ کې تاسو کولی شئ د 8 ثانیو دپاره یوه ویډیو په فری ډول جنریټ کړئ. هغه ویډیوګانې لکه پر فیسبوک، ټیک ټاک او نورو میډیا کې چې ستاسو مخ ته راځي، هغه ټولې د همدې ویبسایټ په مرسته جوړیږي. کولی شئ تاسو له دې ښې ویډیوګانې جوړې کړئ، خو طریقه یې همدا ده. نو که چیرې ویډیو معلوماتي وه یو لایک ورکړئ او که کومه پوښتنه در سره وي کامنټ کې را سره شریکه کړئ.
میلاویږو به پر بله راتلونکي ویډیو کې تر بیا ښه وخت ښې چارې الله مو مل شه.